صفات بیانول په دې آیات کې یو بل صفت ذکر کړي والذین عن اللغو معرضون. لغو څه ته ویل کېږي؟ یو معنا د لغو مفسرینو کړی دا الشرک. ټولو نه لوی لغو هغه شرک کول دي، د الله جل شانه سره شریک جوړول دي. دویم د لغو معنا دا المعاصی، گناهونه کول. گناهونه کول دا هم په لغو کې راځي. دریم چې د لغو معنا کړی دا مفسرینو چې په وظایفو د عبودیت، وظایف د عبودیت د الله د عبادت چې کم وظایف دي هغه په مقابله کې چې څه شی مرضی هغه ته لغو ویل کېږي. مونږ ټول د الله تعالی غلامانی، هغه زمونږ د غلامۍ لپاره څه قوانین او اصول را لېږلي دي. د هغې په مقابله کې چې څه چیز راځي نو هغې ته به لغو ویل کېږي. مطلب لکه خپل ټیم په پوزلو، مناظرو کې او کتابونو کتلو کې په هغې باندې مناظرې کېږي. فیسبوک شو، ټک ټوک وغیره شوه، ټیک ټاک چې ورته ویلی کېږي، او دارنګي په نورو فضولیاتو کې واټساپو کې په دې باندې چې خپل ټیم ضایع کول. میسجونو باندې کال اوکا، کال راغې، کال اټین کا، دې خبرو کې چې هغه ټیم ضایع کول. نو دا چې لغو یا معرضون نه مراد هغه خلک دي چې څوک ورته کنځل وکي، کنځل نو د هغې جواب ورسره نه وي، دومره ټیم ورسره نه وي چې د هغې جواب وله ورکړي. دا د مؤمنانو مسلمانانو صفت دی. بهلول رحمه الله په یو ځای کې په یو مناظر مولا باندې تیر شو. هغه مولا مناظره کوله او د مناظرې دپاره تیاری کوو. بهلول رحمه الله وویل که چېرته دې مولا ته د خپل حقیقت پته وي او دارنګې د آخرت پته ورته وي نو ده به په دې فضولیاتو کې او په دې عبثیاتو کې چې دی هغه ټیم نه وی تیر کړی، هغه به په دې کې نه وی نښتی. خو مافسوس خبره دا ده چې ده ته د خپل حقیقت پته نشته. څلورمه معنا د لغو مفسرینو کړي تعلق د غیر الله سره، یعنی عشق د غیر الله ته مراد دی د الله نه علاوه د بل چیز سره او په بل شیز پسې زړه چې دی هغه ننوتل او هغه نختل، بلکې صرف او صرف د الله سره تعلق موږ له پکار ده. چې زموږ تعلق صرف او صرف د الله سره شي، د یو سړي تعلق د الله نه علاوه د بل شي سره راشي، دا لغو ده. کله د سپي باندې مین شي، په سپي باندې چې هغه مین شي، کله په پیشو باندې مین شي، کله چې په یو نور چې فضولیاتو باندې. مفتی صاحب په درس کې ذکر کوله یو قصه، په یو کس راغی زما خواله، وی هغه وویل چې جی ما سپی ساتلی دی، سپی مې ساتلی دی، خو چا ویلی دي چې لکه څوک دا سپی ساتي نو که چېرته دا لوښې جوټه کړي نو هغه به 7 کرته اینځي. د دې مسئلې تپوس یې کوو. نو اوس زمانې دا تپوس وی په داسې انداز شروع کو، په داسې انداز باندې چې جی زما یو سپی دی او زه یې روزانه چې هغه لمبوم او په شیمپو باندې، په صابون باندې، او د هغې نه پس د هغې خپله بستره ده، خپلې کټ دی، او دارنګې د هغه دپاره چې دی په کور کې ښه مستقلا ځای دی، دوایي ورله کوو، ډاکټر علاج معالجه د هر څه ورله کوو. خو د دقې خبرې نه خبر شوی یم چې لکه اوس که چېرته دا سپی راشي او زموږ سره کله ناکله جام کې چې دی لکه خلو وي او موږ ورله جام ورکو چې لکه هغې کې جام باندې ورته ورخوا که اوبه وڅکي نو لکه دا به څنګه وي؟ نو ما ورته وویله چې
چې دا خو حرام کار دی د سپي ساتل هو حرام او ناجایز دي که کم جایز دي نو هغه ولا شرط داري شرط ولا داري چې هغه یو درې قسم دي او داسې سپي چې ساتل صحیح او بلداري چې تاسو سره یو ځای کوټه کې سمولي دا خو لازم ډېره خطرناکه خبره ده نو ما جوړ دا جواب ورکو او ویل چې جی بس زم ته بیګا خدای خلاص کړي نو مړ شوی دی خو ما چې مړ شوی دی به دې مسلو ته پوښتنه ته ضرورت و ما دوی چې سید ذبیا بل مرا ولا او بس دغه چې خلاص شوی دی نو شکر وباسه نو څوک چې هغه په تنظیری باندې مېنی څوک په بانګي باندې مېنی څوک په کچره په مخونو باندې په پیړمخي الګ باندې چې مېنی شوی او دا و چې زما خوښ دی څوک چې په پیړمخي جنۍ باندې مېن شوی وای دا زما چې سره هغه مې وسره مینه ده څوک په گاډي باندې څوک په بنگلا باندې دا ټول په لغوه کې راځي عشق د غیر الله دا تباہی ده د دین ځان بچ کول چې سری او ځان ساتل دا ډیر زیات ضروری دي که غیر اختیاري راشي غیر اختیاري لکه سوچ کا خبره ده که غیر اختیاري راشي نو صحیح ده خو به ساتل جایز نه دي او که یو سړی کسبي کوي نو دا خو بالکل حرام ده کسبي چې مینه جوړي الکانو سره او جنکو سره او دارنګي لګي په زور باندې چې ځان څه کوي هغه په آرامي توپ کې چې لګي کوي نو دا چې د دې لغوه چې دغه ته ویل کېږي عشق د غیر الله علاج کوي او سړی کوي په داسې بیماری او الګ اختی یو کس په دې بیماری کې اختی د الګ سره د جنې سره مینه ده نو دا غینه د علاج د لپاره طریقه اوس چرته توبه وباسي اوس غجره هغه وی الہی تبت من كل المعاصي ولكن حب لا لا اتوب الله وزد هرشنه توبه وباسم ټول ګناه پرې دما خود لیلا پرې خودلو تا او دارنګ چې د دې پرې خودلو ته وځي چرته تیارې الہی لا تسلبن حبها ابدا ويرحم الله العبد الامي عبد امينا وې الله زمانه هر څه چې دې علي هغه ځان له خبره ده خود لیلا مینه چې زمانه مکټ کوا او ته چې رحم کې پاغه بندا امین باندې دا چې هغه توبه چرته وباسي توبه چې هغه چرته وباسي یو الک راغې هغه ویل یا رجی زما چې داسې د پلانکی سره چې لکه مینه دا او داسې چې پلانکی زما چې لکه ډیر زیات ما ته ګران دي او دا خبره اترې وکړي نو بیا ورته ما ویل ماده څه چل چې صحیح ده ازان له خبره ده خو کته ویل چې لکه زمانه د مینا د مینا زما ور سره ختم شي او زله که صحیح زندگی تیرا کما نو بیا دا څه وکړه چې درود شریف وایا سل کرته سار او سل کرته ماخام په دې طریقه باندې چې د لفظ د محمد لا دا سدي کې سوچ کوا دې تجریح خپل یا دیهانی دغه تکوا او دې طرف تجریح خپل ذهن بوزا هغه ما ته ویلې دا خو جې زما روړ دی ما خو سره چې زره نه دا خبره نشته رسو خو بس لکه ما سی ویل چې لکه دا بسنګ ما ورته چې ستا روړ دی نو خو زغره اخلاصو مګنه یاره چې خلاص شي دې غضب نجره ترې خلاص شي هغه قسم خو نورور نه زما ځین کې دانو نو ما ورته چې دغه طریقه را چې سل کرته صبا سل کرته ماخام هغه درود شریف وایا او پر محمد ټکی لجره په دې کې را خیال راولا نو ان شاء الله چې لکه استابا دا غنه چې هغه تعلق چې ختم شي او آینده کې به ان شاء الله مزیدار زندگی ناغه داسې انداز باندې هو چې لکه دا مال سوولي کې ولی مولانا اوس په دې بیماری باندې اخته کړی دي کوئی کون کہتا ہے کہ عشق میں ناکامی ہوتی ہے سوچتره چې عشق کې داغي د علاج لپاره بهترین انداز چې د دې بیماری نه او د دې دنیا فضولیاتو نه دغه پړمخي الکان یا جنکی یا بل شي سره ستامینه لګېدلې د آخرت طرف ته ستا توجه نه پریدي د اول نمبر طریقه را غیره پاردارا
چې تصور د قیامت کول چې د الله په دربار کې به ملاقات کیږي الله ته به چې زما ورتللی نو کمانه تپوس وکړي چې زما سره دې په مینه کې تا ولې غیر شریک کړی تا ولې غیر زما سره چې په مینه کې هغه شریک کړی نو دا تصور کول چې لکه د قیامت ورځ را روانه ده زه به الله ته ورځم. دویم داسې کتابونو مطالعه کول چې په هغې کې د الله د محبت تذکرې وي هغه کتلو هغه مطالعه کولو او هغه چې دی لوستل دا یې دویمه طریقه ده. دریم د عالم ربانی مجلس ته تلل چې هغې کې د الله د محبت خبرې کېږي د الله د محبت فضایل پکې بیانولی کېږي د داسې عالم په مجلس کې ناسته کول. څلورم د لا اله الا الله کثرت سره ذکر کول کثرت سره چې هغه ذکر کول او په سلام مرتبه باندې ورسره چې په سلام ځل محمد رسول الله ویل او دا لا چې لا اله کې دا لا دا په دې ځل باندې دا سراخکل او دارنګه به دماغ باندې راخکل چې دا سراکاږي د صفای پنيت باندې او الا الله سره د ځل لا سره اخلاصول ضرب ورکول دا ډېر خدي وګوره د ثواب نیت پکې نه دا د علاج په بنیاد باندې خبره کوم چې په دې باندې ځل صفا کیږي او په دې باندې ځل هغه کې تقوا او د الله طرف ته رغبت راځي. پنځم دا دعا ډېر ویل اللهم طهر قلبي من غيرك ونور قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله اللهم طهر یا الله پاک قلبي زړه زما من غيرك د غیر ستانه ونور قلبي او منور کی زړه زما بنور معرفتك فغرنا د معرفت یا الله یا الله یا الله. شپږم د محبوب سره تعلق کټکا او اختلاط سره مکوا غب شپ سره ملګوا او دارنګي داغه طرف ته ډېر توجه چره هغه مکوا دا شپږمه طریقه ده. اوم اراده د جنگ خو ګوره جنگ نه کول دا مقصد نه چې جنگ وکي جنگ بکې نه خو اراده واسه کې چې جنگ وسکوم یار زما خو غونډه ژوندۍ تباہ او برباد شو او زما تباہی طرف تجربه روانه ما نو اراده صرف قدر کول. اتمه کزه په دې مینه باندې باقی پاتې شمه نو خاتمه مې په کوپر باندې کیږي د اسلام نه بچره تر بار مرما ځکه ابن قیم سیبو او توبۃ العلماء کې تنوی سیب چره هغه د دې عشق مجازي په باره کې دالکانو او د جنکو په باره کې لیکي وای څوک چې عاشق د غیر الله وي او عاشق په صور حسنه وبانی په خسته شکلونو باندې تنوی سیب وای چې څوک عاشق د غیر الله وي او عاشق په صور حسنه وي د خاتمه په کوپر باندې کیږي. او حافظ ابن قیم سے لیکلی چې عاشق د صور حسنه او د عابد د غیر الله دی ځکه دا تیمون دی او تیمون چې د عبادت دی نو دا د خپل مخونو چې د عبادت کول دي نو د دې وجه نه چې هغه په دې حکم کې هغه داخل کړي ان الله و مورزون تعبسو د فضولیات ناغه مخ اړای داغه نه اعراض کوي